موجود د د سنتر تیګریس او موجود بنامه موجود افزا جامع تیګریس او مشکلات خو بشار زیاته او از نگاه تعمیر خو بیخی ضعیف است حتی هی تو احساس ما می کنیم که چت امروز میشینه صبح میشینه او دیوالش هم خودش پرسوده شده است او به لحاظ به حساب مقتجع انشاءالله یه نمازخانه هم خیلی است او در حساب تاوستان او زمستان ما بسیار با تکلیف هستیم تاوستانی جای خود به صورت کلی نداریم او از طرف تعمیر خود بیخی ضعیف است بسیار قدیمی جای ما شستف ساله انسان هستم یاد من نمی آیا که چه وقتی جور شده است او فعلا هم توبهش کلش ختم رسته که او مردم هم احساس از این خطر می کنن که در داخل نماز می خوانند در توجه ما شما هست ارزو و امید ما شما هست که در دی باره خیلی توجه کنه او خیلی الله پاک شما را اجر عظیم فایده ما بیچاره مردم هستیم که توان قدرت نداریم که پیسه نداریم که مجد تیار کنیم او بار زمستان ما بسیار با تقریب تیر میشون ما شما متوجه میخوایم که امیر خانه خدا را تیار کنه او شما هم داخل سواب میشه ما هم داخل سواب کلگه نماز بیخوایم 24 ساعت ما با شما دعا میکنیم اصلا ما خیلی خوشحال شدیم سلام علیکم مردم قریه ما خیلی غریب بیچاره است بدین مسجد جامعی هر کی که ما ته حکومت میکنه ما خوشحال هستیم واس په معنی می که ما خیلی غریب بیچاره است مسجد جامعی مال 24 ساعت نماز میشه تلاوت قران دم نش میشه هر کی که که ما زن مرد حکومت ما ور خیلی دعا میکنیم سریان د دې مسجد مبارک کې چې کلی محله او سودین کې ډیر زیات غریب دي وس او توان نه لري چې دې مسجد دا کم تعمیراتی کار چي دا وکي نو لتا صفه هله کیږي چې د مسجد په جوړولو کې موږ سره تعاون او امداد وکړي جزاک الله الخير واحسن الجزاء د حافظانو د جامع جماعت د اودس زیونه دي چې دغه زیونه څخه د اوداس لپاره استفاده کیږي کچیر ته د جدید تعمیر سره بیا موږ کولای شو چې دا په عصري شکل باندې او په پراخ او په وسیع شکل باندې دلته ورته ځای لرو او دا ترتیب کړو دا هغه برنده یا تخت ده چې په ژمي کې خلک ډېر ناقراره وي او دغه ونه اوس موږ د ضرورت په خاطر ساتلی ده که چېرته دا مسجد وسیع او پراخ شي هلته ورسیږي نو دا مسجد د سرک سره هغه نمایه معلومیږي بل خوالی دا ده چې دغه مسجد د رغولو لپاره دوه منزلو لپاره ډېر ښه امکانات لري چې یو دوه منزله مسجد جوړ شي ډېر لوکس او معیاري دی او د سرک نه به ډېر ښه دید کیږي دغه ونه چې قطع شي دا ونه چې پرې شي او دا ونه له منځه لاړ شي زموږ د مسجد مکمل نما د عمومي سرک معلومیږي دا یې د هغه سرسبزي ساحه ده چې هغه ځای پورې سرسبزه ساحه ده چې موږ همیشه دغه د بوټو او ګلانو څخه استفاده کوو د دغه مسجد اوږدواله به انشاءالله 40 متره نه تر 25 متره پورې راځي او لنډواله کې به یې 19 نه تر 40 متره راځي یعنی معنی دا چې 25 په 40 کې راځي نو اوږدواله 25 تر 26 متره نو انشاءالله هغه به ډیزاین او انجینران معلوم کړي او لنډواله 40 متره پورې راځي او دا یې د سرسبزي ساحه ده دا د حافظانو د جامع جومات هغه د شاه د تعمیر شاه ساحه ده چې تاسو په خپلو سترګو باندې ګورئ دا تقریبا موږ دغه ساحه کې 3 متره ساحه لرو چې کولای شو مسجد مخې ته راوړو او د مسجد د وسیع کیدلو لپاره ترې استفاده وکړو او دغه ساحه مکمل وقفي ساحه ده او د مسجد ساحه ده تاسو د موږ مسجد وکتله دغه دیوال چې ده یعنی دغه کلا ده دغه کلا نه اخوا ته متصل عمومي سرک ته چې زموږ مسجد سره وصل شوی ده چېرته زموږ مسجد ورغول شي نو زموږ مسجد او د سرک تر منځ ځایو کلا ده او د نماګانې به ټول د سرک نه معلومیږي دغه د تیلګړیو د کلي عمومي سرک ده چې د مهترلام ښار سره وصل شوی دی
د پول او پول نه دغه ته د ترګړیو د کلی ساحه ده چې موږ د چکم ځای کې ولاړیم. شاته د مخامخ مسجد ده چې د مسجد او د سړک ترمنځ یو کلا ده. مخکې مې وړاندې یادونه وکړله دا عمومي سړک ده، دغه د خلک د عمومي سړک نه تګ راتګ استفاده کوي. که چېرته زموږ موږ سره هر څوک په دې صدقه جاریه کې کومک کوي نو انشاءالله چې په دې صاحب دارین والا ورته په برخه کې او د دې کلي ټول اوسېدونکو به یې د احسان نه پوروړی او موږ د ټولو هېوادوالو مالدارو خلکو څخه هیله کوو چې سره په دې مسجد رغوله کې برخه واخلي.